بنو عباس پخوا تیر شوی دی د بنو عباس یو بادشاہ دی معتصم بالله خ بادشاہانو نیکان بادشاہان او دده له هلاکو خان دی سره مقابله راغلی و او معتصم بالله او زوی بیا چې دینو ملکړل ټوټي ټوټي اکړل قیمه قیمه اکړل ډیر سختې سره وجدي معتصم بالله د عراق کې اوسېدل د عراق پایا تختو عموریه په شام کې یو علاقه د داغینه وته اطلاع راغله او الته یو مسلمانانو زنانه یو عیسایانو قبضه کړې وه او هغه مسلمانې جینې هغه ښځې اواز وکړ وا معتصم بالله هغه اواز ده ته راورسېد بس ده ځان سره لښکر تیار کړ او عموریه ته روان شو شام ته لاړ دا هغوی یو قلا وه د عیسایانو هغې نه یې چاپېره ګیره واچوله هغوی دننه قلا کې وو دوی بار دي په دې قلا باندې چاپېره مورچې وې په هغه یوه مورچه کې یو کس ولاړ دی او د مسلمانانو پیغمبر ته کنزل او ډېر بد رد وایي غرض دا دی چې د مسلمانانو ته زور میلو شي دوی خفه شي په دې باندې دوی ولې زموږه ګیره کوي لګیا دی پیغمبر علیه الصلات وسلام پسې کنزل کوي یو څه بل څه بد یې ردی مسلمانان لګیا دي یو کس پرې د غشي غزارو کې خطا شي بلو کې بلو کې بلو کې ډېر کوشش یې وکړ خو هغه مورچه کې و بند و قدرت ته ګوره یو کس دی جعفر نوم یې د هغه غشي هغه بالکل رسا ولګېد په دې سر باندې ولګېد او راپرېوت مردار معتصم بالله الله اکبر ناره واله او دی مجاهد لراغه دی مجاهد ته وای یو لاک روپۍ انعام در کوم خو د دې یو غشي اجر او ثواب هغه ماته راوبخه یو لاک روپۍ رانه واخله هغه ورته وایي د خدای بنده دقه یو د نیکې کار رانه وشو پته نشته خدای مې بخي او که نه بخي خو په دې یو غشي باندې او دې ثواب باندې به الله ما بخي نو دا زه نه در کوم که نور څه غواړې نو وغواړه خو دا نه شم در بادشاه ورته وایي دوه لاکه روپۍ واخله هغه ورته وایي نه درې لاکه واخله پنځه لاکه واخله دی پوه شو چې دا بادشاه قلارېږي نه نیکان خلق وو هغه ورته دې حده پورې به ته چې اخره کې به ورته وایي چې زما دا بادشاهي هم ته واخله خو دا ثواب او اجر ما نه راکړه اخره کې بادشاه ته وایي بادشاه ټول ثواب نشم در کولی خدا نیم ستا شو نیم زما شو بس نیم اجر دل در کوم هغه ورته وایي دا نیم هم زما دپاره کافي دی په هغه وخت کې چې ورسره څومره پیسې وي غونډې راواغېستې و هغه ته یې ورکړي وی دا وایي او وی تا که زما نه بادشاهي غوښتې وي ما به غونډه در کړې وي خو که د دې اجر دې رانه راکړي خدا نیم هم کافی دی په دې به هم الله ما وبخي بیا په قلا باندې په هغه باندې حمله وکړه هغه جینۍ چې کومه د مسلمانانو قید و هغه هم خلاصه کړه او ډیر عزت سره د هغه ځای نه واپس شو تاریخ لیکلی دی چې یو خو د مسلمانانو د غیرت جون چې دا بادشاهانو زما یو مسلمان لور خور هغه به د کافرو په قید کې وي او زه به هغه خلاصوم نه د هغې دپاره بادشاه په خپله لاړ او ځان سره یې فوجونه بوتلل او هغه یې راخلاصه او بل تاریخ دا لیکلی دی چې ناموس رسالت باندې
چې د پیغمبر علی السلام توهین وکاو سپکوالی وکاو یو بادشاہ هغه خپل بادشاہی ورکړي خو چې دغه اجر او ثواب ماته ملو شي. دا دومره غیرتمن خلک وو، دا د کلک ایمان د کلک عقیدې خاوندانو. لاړل تیر شو دې دنیا کې، هغوی کامیاب شو، آخرت یې ځان له کامیاب کړ، د دې دنیا نه کامیاب لاړ. خو یو تاریخ یې پرېښوده، یو نمونه یې پرېښوده مسلمانانو ته چې اے مسلمانانو که کامیابېږي نو ګورې په کلک ایمان به کامیابېږي، بغیر د کلک ایمان نه کامیابېدل ګران. دا د مسلمانانو یو تاریخ. شیخ سعدی رحمت الله علیه لیکلي وی یو بادشاہ او یو درویش نه په یو ورځ باندې مړه شو. یو سړی خوب کې ولیدل، خوب یې ولیده چې بادشاہ دی هغه په جنت کې ګرځي او مزې کوي، او هغه درویش فقیر هغه په جهنم کې. نو راغی یو عالم ته خوب بیان کړ، وی دغسې خوب مې لیدل، دا بادشاہ هم مړ شو او دا فقیر درویش هم مړ شو، دا خو نیک سړی و. بادشاہ په جنت کې ګرځي او درویش او فقیر چې دی نو هغه په جهنم کې دی. هغه عالم ورته وی بالکل ټیک، هغه ته وی وی ګوره بعضی خلق وی په جومات کې ناست او دا نیت وی چې کله به زه د دې جومات نه وزم چې بازار ته لاړ شم، دکان ته لاړ شم، کاروبار په جومات کې په یو منټ په هغه باندې نه تیریږي. وی په جومات کې خزړې بار په بازار کې، او بعضی خلک داسې وی چې هغه وی په بازار کې ناسلته دی، کله به زه د دې ګاټ نه فارغ شم، کله به زه د دنیا نه فارغ شم چې زه عبادت له ورسم او جومات ته لاړ شم. نو په جومات کې ناس سړی هغه د بار کوشش کوي، نیت یې دغه دی چې زه هلته لاړ شم. دا د ایمان هغه کمزوري ده. او بل سړی په بازار کې ناست دی، د دنیا کې دی، په دنیا په مینځ کې ناست دی، خو هغه سره د عبادت غم دی چې زه به کله جومات ته ورسم چې زه عبادت وکړم. نو دا بادشاہ و دی ناس په تخ باندې و، خود به د درویشانو او فقیرانو ته کتل چې کاش چې زم دغسې درویش او فقیر وي او دغه لین باندې روان وي چې زم کامیاب شوی. او دی فقیر د به بادشاہ ته کتل چې دی بادشاہ څومره په تخ ناست دی، مزې چرچې کوي چې زم دغسې بادشاہ وي. ده د خپلې درویشۍ او فقیرۍ او د دې سپینې جامې خیال نه دی ساتلی، ځکه دی په جهنم کې دی او بادشاہ چې دی هغه په جنت. دا کلک د ایمان خاوندان چې وي، دا ایمان والا خلک هغه کامیابیږي، د صحیح نیت والا خلک هغه کامیاب دي. بعضې خلک مونږ ته ډېر دنیادار ښکاري چې دا خو ډېر دنیادار دی، خو هغه دنیادار نه وي، د هغه زړه هغه جومات سره تړلی وي، د هغه ایمان چې دی نو هغه په اعلی درجه باندې. او بعضې د جومات خاوندان هغوی دغه دنیا ته پسخیږي، دغه خلکو ته پسخیږي، لاړ شي د خپل ایمان نه خلاص شي په هغې باندې. عزتمند قرباني کوو، که روجې نیسو، که حج کوو، دا کلک ایمان غواړي، د غیرت ژوند غواړي، باوقاره ژوند غواړي. اله چې دی نو دا عبادات سړی سرته رسولی شي، او که نه کلک ایمان نه وي نو کو به قرباني، خو هغه به قرباني نه وي، هغه به هسې ځان خلکو ته ښودل وي، هغه به الله زموږ نه قبوله نه کړي. کو به حج هم به دنیا خرج کو، هم مال هم جان قرباني به وي، خدا ده چې الله ته به قبوله نه وي، الله به یې قبله نه. غرض دا دی چې د کلک ایمان خاوندان شو، نیت خپل صحیح کو، قرباني کو هم ته نیت صحیح کو، که حج کو چې هم نیت صحیح کو، که د جومات ته راځو چې هم خپل نیتونه خالص وساتو. که زموږ نیتونه خالص وي انشاءالله دا ټول عبادات به مونږ ته الله آسان کړي او الله به رانه قبول کړي.
او کنه زمونږ نیت صحیح نه وي زمونږ ایمان مضبوط نه وي نه دا عبادت مونږ وکو فاغه قبول قابل قبول به الله تعالی الله دې ټول عبادت زمونږ قبول کړي.